الله بری راته سم بیا لاندې گیر کی نم نه گیریږم زه استاده پاس یم ښه نم داسې کار دی کنه زما خوالن ګور رام نشخانه مې مونډ اسلې ګډوډ دی دادا ما نه به ملا راکي اوس مې ماما څه شو ماما دې په کله خولې دي دي ماما ڈابا نہ ریل کے رالم ریل کے تیز گام کے رالما ما کیا دوں کنا ڈابا پڑا بچ روان ہے کے رالم کر پپا ڈے پاس تیز روان ہسن گئی داگا ولی بچی ولی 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 نہ کا وا کنا پوس دی ورتا وا رہ کول باندھی اگدک لا بچی نور مرا کا بابا کو بندہ تم شاخ دی تیری کو تم مسافر ہے تیری بچی تے دنیا پہ سی میں دل گٹلی دی دون پہ سی چ مسافری ختم اس پر صرف خوش آئی لی اتر وران جی کم جی کا مجھے سمجھ اتی شروع کری دی او ماں مجھے سم کر ما دا موڑ سے کرا گئی سی دیر دی خگری اس طرح موٹر مو پس اخلم او ہم دقہ شان تی ما تی ما سوز کی من گلو چ ست بیا غبالو ٹرک پم دل اخلم ہاں دادا ہم تا کو تا وردا کنا زو وردا ما کان دا موڑ سے کلو پاکو لم مسخاشی وے کنا بیا تنکی گیو زرا دا بچی زرا او دادا ما دی سوڑی دی دا دنیا بکسا ٹکا دسو ہاں دادا دادا وی دادا تا قربان شو دادا ہا یجینے روزہ
وی جان خشته نه ترالی جان خشته نه بدرنگ خشته را تا وای سلام علیکم وعلیکم سلام وی دا ولی و ام چې څنګه په دروازه را دن نشم او چټا کارو زمه د کوپلې پیسرو داسې بارانو لکه سړی چې وږی ټکای دا څنګه وایې و ام پته نه لګي خسي ام خدای خو لري اخرې ډې سر میرا کته ما خبره ته پرې دا چوواله چوواله ته ما پرې دا شابه مې سړی دا خلک ته پیجندلې سوکو وای خسي پاستر کو می تیارې وی هغه وال خونو د خختو گزارونه غاره ته وای چې تاسو ته هغه بنگلې کور نه دی خټو کور ته څنګه رااله ربط الله دا شرور درکړې دی کنه چې دا روستا جام دی کنه په خیر چې کډه ورته چل کړه کډه مې چیرورا کډه مې پاتا دته وته کې کېره وو دې هغه کور یا پاکه دې کې څه یا پاکه بس دې کې یا خدای دې پاکه دې پاکه دې پاکه دې فريدا یان دې خیر چتھی سنگرات یو ترکار یو باران والو ٹکونو سادر را باندې د اسمان نرا پرې وتو چې سر می کارک ایسم تکم نه را خپانه شي سر چې خالی چې نو سپېړو ته جوړ کی ای با خیر دی او دا چا نیم خبر چې دا چا د دینه کو زم نیم خبر او دا څنګه چل دی تاسو خو بیا یو نه ته ګو وای کنه ستاره ری خاون د سسکور په شان مخته ما پر ته خاندل چې ته ما خاون پر خاندې ته ورا در په خاندې ما په چې ما خاندې ته په چې خاندې خو خیر دا وګوره ته خاندې شې دی خو نه دا څه دی نو ما په بلاو نه ته شو ما ته بلار کې چا وي پلاو وای بچي مو څه مزه مړی ولته کوم چا وای بچي نه پړی وکی مې زه به وکم بار بچا والی ورته ته بار بچا بس وای بار بار غرور دی او یا د غزوی دی دا به دی ور لړونی والی ها منچو چپل خاون دی یارا تنو سے تا پوسی اے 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 شانسره ني ولي دا پخپل پړسي وي Yeah!
درې کسانو باندې به دا ځمکه تقسیم وو هر سړی به خپلې خپلې سوالې کو څوک یې په ډمانو لګوي او کو څوک یې سکې کوي به پرېږده ما ستاسو دیسو خو دا وایم چې الکول پوجې به ځمکه ده بېلر دا خو مې د پلار تا په یا هم څه خو بل جوړ کړی دی د خدای په انصاف بیا دې څه خو بل جوړ کړی دی وروره ملي ته خو سترګې پنه ته خو سترګې پنه کې شرمېږم خو زه پس شرمېږم مله مې ما مېشي پرېږده او دا زلمي هغه چې ماته ناشته کنه نو تاسو اوس سترګې وایې لا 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 سس زلمي وروره زه خو څه کټم وروړم تاله درکمه حالت میں اپن رو آ رہے ہیں کوئی مال ہے راکے مانے خرور مانے مانے خوی سمجھو لگتا ہے خبا کی گمو دا سی چل دی روڑا کرنا بس خبر رہے رہے مکہ میں دا گا یو کور دی دا مشارے بیشوی او دا گا دو جیلو بز مکہ دا بر یو شان تقسیم کو روڑا چی سوک پیسکی دا دا وعد پاتی دی دا دا وعد پا مو تا باندی فرض دی نا خیر دی خیر روڑا گا نا خیر دی وعد پا مو تا باندی دا فرض دی چی دا دا دولے راشی دا غی نفس با دا کور روڑا پتوارو کو نور پا که نیم از دا خوبلی دا نجم برداشت یو خبر می وولا چی دا کور چی کم نی پیار ما بسی نکدی یو جیر بزمکا یو جیر بزمکا ستا دو کسان نا ته شپ وره ته زم خیر پر ټور ونه کی تور اسپلی اته کو غری دی شی ویو پاسه مالا وشه قبر نه وځه ګوت بهشتي چې ما ده بکم ده نه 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 اسلامی خبر آ رہی انسان زڑے گی ویراد لالو زیاتی یو دار ور دی یو زین یو دار یو شان بټوارا بچی بچی بس میرزا سے بدلا ولا او داس میں کمنگ بیل کو باقی ها را ودا کتا خود تا بخیل کے دل باڑے نہ غلط اس میں کبھی نہیں بدنا پنا کر ہوتا تا بنا نا نا دار پسوی ہرا تا دوی پسوری اسا تا او دا سے کدا کو خنی نس چرا دوبرا لال تو کار نہ کر چشمے چولی دی او تا تم زمن پاک کے پڑے را جنگ تقسیم کمال پکې څه ګاډي ماري اړي چې ټول تا ته وډي کوم څه راځه واه چاله تا هغه راځي په ګاډي وایي دا په ګاډي بربند تار جوړ شو ها اپ ډورې څه پکې السلام علیکم السلام علیکم پٹواری پٹواری روڑ تڑا مچی پٹواری چنگیا خیر
خوشاله شي پیڅنه غره زمون پاک کیو کدا ماما دې خوار وزار دې دغه خود کراچي دې سات روپي راوړي خمار دې استا پاک ته ولې نه کوي خاون دې ولې 10 روپيه ورکړي هغه پټواري ما رام فور کاری دومره غټه خېټه ته وتاو ګور استاد خاون پرنګي به خړلي کړه ته دې کراچي سمندري ټول په خېټه کې راوړي څنګه هغه د نوم جاله شلې دې ته کې خېټه بار راو تیرا اچي ارڅ دې خو صرف خوده کړه پتی ته خپلې شي دې چې کار وکا ته خو ما لا څوک را لوي شوی از مونږه کې پېڅا لا وکا ګوره استا پاک کې پېڅا لا وکا دا سره ور راځي ته ته به کارګا کې خبره سره خبره وکا څه جگړې مخه وې ګړې پېتا سره اور کې چکه ما خبرې زما غا کومه خور اور نی ولی ری چکه ته زلو او کمه ته زلوې دا په بنچ کم دا شاته کنه دا په تقسیمو خو زما دې کم د غراکه گچر سړی د خپل پولیس ملوش دا څنګه په بری کنه چې کومه لیلا شرط را کنه دا به ما پښول کی وني تا پسې وني وني دا به ما پښول کی لا پلار دې کم دې توستاو په تقسیم پوره کیږي دا به پوره د پدرو کسانو تقسیمېږي ستاره لپاره به نکیږي دا څنګه به ورځ کې پټ وني دا لاس کومه دا به دا شر ماته ولیکا دا به دې پسې لیکا ها دوه بیا قیمتی زمګه به تاسو دي کی اے ټپوري ماما او دا دی مونږ نه کړه ما خېتا دا څه کار دی مشرا کې بس پدی باندې تاسو پچو ولې چې دا چور رسید الا پجا بی بی پجا نارورا نه دا پچ خبره دا خو پخواني خبره زه پچ مچ نه منم ها مې چې کوم خبره پټوالی کوي او ما غشت نه دا اوس دا ور خبره بکی کی دا به پوره پوره تقسیمې کی ولې دا سلګ زما کا بتالي او دا شاته جواب مونږ ته پری دی مودې په کده بخت کدارې کې مشر دی کنه نه مشر مشر دی کوم مشر کچ نه تا دا د حق به زیاده دا وعده پاتې دی او دا تاسو درې ونه پښې دی کوی نشې دی هم بنی کنه زه منم کنه پچر وړو ها څنګه ما پچر وړي مې ملستانه به مخ کې راوړم مخ وشه او هې چې دې پچا کو را چې لنګ نه ها پتا څه ده کی کو نه آ بی بی چې دې بچي دې خو دې څنګه کار وکنه حالته کوم دې پچا یا خو ثیرا پدې چې پچا رسرا مې مې سي غم مکوا هو دې وشه پچون چانه کې دوه مر پچ کړي دی یوش کې دی یوش دا یاد دی دا خود چې پچا نه د تاسو قبا کړي تا هم چاسی سر سپین کړه دی دا خود زمکو خپل حساب یاغه پچه یادې دا څه چې لو پچه خود دی او یو کړه چی رنگ لري پچه یادې ما ولا اوس راولې نه پختوري دی دا خبره ز پخپل ورځ به تاسو نه پیګي او ټیک به وی راځه کنه آرام پور اوس یو خټه شانت یاغه د موږ اسمه تقسیم نه کیږي دا تر څه سړی مارې دی بی بی اے ګاډ دلا بای بای دا ته تا ته څه کوي چوریا کو نه مخ په پړه مونږه کوله هغه راکا وې په تیرا کوي مونږ مال از مکه ده اوس مې دا غوښه چې موږ شپېته بدل ماته کم خا خلیا چې ما په جیبه ده بهو ده کړه راځه از مکه تقسیم وې راځه انا رامه په تا لګی راځه اچھا بورونکا هغه شو ولې ګه ها خبره واوره دې کې ما وخه اے بي بي دې کوله دا د چې کار دې رورا تاسو ناګه وختونه ایر شو چې تاسو واده ما په خپل سر کړه دې په دې لاس می دات الکرال وی کړه دې خپل کاله خپل
پتریخ واگان میخ چلی گڑی بیجی تا مستا تو چر تا کڑی تبی کراچی تا ولی گلی پنڈو نے دراڑ اس پچی شوی اوچی چا پڈا شو اگر تیر شو ولی نہ تو گٹا وٹا لا ٹول مار کر تا گٹا وٹا پھڑلی نا باران کی گٹا وٹا خدا پھڑلی دی چڑے چڑے ولی کی دا دا دی نو کر چاچ کر تا دا دی پتر اوڑے جما خبر ہو رے جما حیران مچ تا خزی دی او کہ نر خزی منگ را پی داتری دی چ دسڑ تر دسالو من تا برامن دکی تر دسالو من تا برامن دکی خبر کم دا پڑے روالے چہرے تخبری سب اندر چمک